یو سړی د رسول پاک مجلس ته راغی او د یوه بل سړي په غوږ کې وویل، پروردګار درته لور درکړه. د سړي رنګ بدل شو. رسول اکرم ترې وپوښتل، څه در وشول؟ ویې ویل، خیریت دی. بیا یې ترې وپوښتل، ووایا څه در پېښ شوي؟ سړي وویل، زه چې راتلم میرمنې مې د لنګون دردونه تېرول. اوس دې سړي راته وویل چې درکره لور پیدا شوې. د خدای پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم ورته وفرمایل، د هغې وزن ځمکه وړي، سیوری پرې د اسمان دی او روزي خدای وررسوي. لور هغه خوشبویه بوټی دی چې ته ترې برخمن یې. نن د هغه چا د زوکړې ورځ ده چې پیدایښت یې بشریت ته زیری شو. له برکته یې د ژوند نوې پاڼه واوښته او د جهالت پر جزیره د نیکمرغۍ روڼ سباون وخوت. که سر یو کړي دا سپوږمۍ او دغه ستوري رڼا، پوره به نه کړي د قرآن د یوه توري رڼا. یو درویش و یو وخت نوم د محمد یاد کړی، په هغه ځای کې لا تر اوسه پورې اوري رڼا. صلوا علیه و آله. Allah, Allah, Allah.